کو د ویډیو ایډیټینګ په دوران کې د ټایټل کلر د ټایټل سټایل او د ټایټل انیمیشن چې تاسو خوښي او هغه تاسو غواړئ چې تاسو په خپل راتلونکي ویډیو ایډیټینګ کې هغه اپلای کوئ نو بار بار تاسو ته د ټیکس سټایل یا د انیمیشن او د هغې په شان د کلر تلو ته ضرورت نه وي په یو ځای باندې تاسو سره ایډ شوي د هغې لپاره تاسو کسټم پریسیټ چې کوم دا ډیزاین کولی شئ د هغې لپاره ډېره اسانه طریقه ده ټول نړۍ به تاسو دلته کې یو ټایټل ایډ کړئ تاسو سره شو کول غواړم تاسو بل دلته ټول نړۍ یو ټایټل ایډ کړئ ډبل کلک پکې پای باندې بیا به ایڈوانس ته لاړ شئ او ایڈوانس تلو نه پس دلته کې سره یو وینډو راشي د بلې وینډو کې بعد اول دلته کې لیکل ایډ کړم دلته کې موږ ولیکو Welcome to او دا غینه پس پاس جو دلته یو بل ټیکس باکس ایډ کم دا بل اکبر خو بیا دا غینه پس تاسو لکه تلی شی کوئک ټیکس پولی کای او دا غینه پس دا بل راخه ته کتل کیدا سبل ټیکس باکس کی سنم لیکل غواړی زبر لکه د خپل چینل نوم ولیکم په دې دویم نمبر ټیکس باکس کی وین ته براشه مونږه په دې کې وزر خپل چینل نوم دلته کی ولیکم والکر ټیکټ ګورو چې کمی په مزیدار کاری دایو په اپلای کوم دا ډیر زیات مزیدار په نظر باندې راځي دا تل تاسو کته شي دلته کې هیڅ قسم انیمیشن پرې باندې نه دی اپلای شي نو موږ اوس پرې باندې ټول نړۍ انیمیشن اپلای کوو نو لاله موږ پرې ویلکم باندې اپلای کوو را به شو انیمیشن ته او کله چې موږ انیمیشن ته راشو دلته کوم سره کافی اپشنز موجود دي یو به موږ پرې باندې اپلای کوو رینډم دایو به پرې باندې اپلای کوم دا تاسو کته شي په ویلکم باندې اپلای شي بیا به راشو والکر ټیک طرف ته په والکر ټیک باندې موږ یو انیمیشن بل اپلای کوو نو دا غیره لپاره به موږ دا یو ټیکس پرې باندې اپلای کوو اوس موږ دا اپلای کوو چې دا موږ څنګه په نظر باندې راځي دا تاسو کته شي یا به زه دا یو لګروس تکم والکر ټیک دا به لګروس شي دا ویلکم ټو ورلد به راشي دوباره به بیا اپلای کوو تاسو کته شئ ویلکم ٹو نمبر علی بیراین پس والکر ٹیک ٹرالی تاسو هر قسم بری کی ایڈیٹنگ کولے شئ نو اس کو چیتا سودا غواڑی چدا منگا سیو کو او دقه شانتی سٹائل شو یا دین علاوہ انیمیشن شو یا دقه شانتی دا پریسیٹ شو چدا زم سرا بس سیوی او کو چری منگا پ نور لیکلو باندې یا پ نور زینی منگا دقه شانتی سٹائلنگ اپلائی کول ور چا ڈائریکٹ منگا اپلائی کولے شو دای دا پر بتا سن دکی پر نظر راضی سیو اس کسٹم پ دیوانی بک کلک کی تاسو کلک کی دلے کی ودی نمبر شی مائی پریسیٹ 1 تاسو دی پس هر سنم لیکلے شئ منگا دا یو نمبر دو او اوکے ونی بک کلک نو دین پس دا بک اپلائی شی بیا وز دا کٹ کم تاسو شو کام چدا کم جے کی موجود دی دا یو چکم نو سر ٹائم لائن کی موجود دا میرے سے نکٹ کو تاسو با راشی پر ٹائٹلز کی ٹائٹل کے با مائن سیکشن تر راشی پر مائن کی دند کی کسٹم موجود دے کسٹم تر راشی تمنگ دے گورو چ آیا دا زمگا کا ٹائٹل دے زمگا کا پریسیٹ تے او کو دے زمگا کلک کو نو بالکل دتا سو کتے شی ویلکم ٹو والکر ٹیک دا زمگا کا پریسیٹ تے کم چمگا کسٹم ڈیزائن دا گیو کو دبئی طریقہ مائی دا سو کسٹم پریسیٹ چکم دے دا فلمورا کی ایڈ کو لے شی